ته ما خامخا پالک خو خره نه خوري هغه پخې خوري که نه ته ولې تبا ځان ته وایې تبا دا دی ټول عمر ځان یې وشله او مزونه یې کړلي په یخ کې اودسونه یې کړي دي قربانۍ یې کړي دي خیراتونه یې کړي دي قبول شوي دي هغه قرضدارو ته نه یوړله دی خوار پټقې پاتې شو نبی علیه السلام وایي سره د دې پردو جرمونو د جهنم منځ کې به پروتي ووایه تاسو کم یو دی چې بچ دی په تاسو منکیا ده سوچ پکار دی که شپه تیاره ده وی مڼې د شمار سوچ پکار دی ویښ شئ ګپ مه لګوئ په معمولي اوپره دیندارۍ دوکه نشي خلکو پیټې وړي وو تبا پاتې شو خلکو تمام عبادات قبول شوي وړي دي تبا شوي دي ولې زموږ غونې اعمال یې کول بلې وهه بلې واجه بلې بېزته کو بلې تنګاو بلې رنځاو ولې دا موږ نه کوو دروغ ونه وایه چا ماته وي نن جمعې ورځ ده هغه به جهنم کې غوپې وي ته حورو څخه ځې لږه ګزاره وکړه حورو څخه مه ځه اول ځان سم که پس ته ځه حورې مودي طلاقي له نه دي تا له دي خو سړی شه پاسه سړی شه دا چې کومو سړو له قرآن مقرر کړي دي زنانو له هغه جوړ شه موږ هغه نه جوړېږو دا وکړو موږ روان یو الله تکبرم کو چې نیکۍ خو ما سره دي زه ستا به څه نیکۍ یې سړي پوه شوې الله دې زموږ په حال خپل رحم وکړي نو ځان سم کړه څه ګرانه نه ده پوه شوې نن ټوله تبدیلي راویستی شي عملي انقلاب راویستی شي ای ته موږ تیار نه یو نه موږ سره ټیم دی اللہ اکبر معاملاتو معافی نشتا معاملاتو کے کمی زیادہ کھڑے دے خپل ایمان عمل وار کئے اپردیشی دے حضرت دے جنازی نہ واپس شو بل پاس دے دا اللہ رسولہ دا سڑے من محروم ہوا تا دا جنازہ ہو کا ادا پیسی اپدت سے دے چاوی زبور کوم ززی موارم پس تا نبی علیہ السلام مقام رضی مواری اللہ اکبر ہائی ہائی تا چا سخر چا کئی آگے بنے اللہ علم دے قرآن کریم بلزے ہوئی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون چرے جنت نشے نزدے کیرے رسیدلے چرے نیکے والا نشے کیرے سو پور چے خرچ نہ کہے گا مال چستا سو سرمین دا وما تنفقوا من شيء آج تاسو سے خرچ کوائے فإن اللہ به علیم اللہ تعالیٰ پاگی بنی پورے دلتا سوئی آج تاسو زان نمخ کے لے گئے بیا بے مومی اللہ تعالیٰ سرا ان اللہ بما تعملون بصیر اللہ تعالیٰ استاسو پا عملون منتے خبردار دے ستا پا عمالو خبردار دے نو ده پردی حقوق معافی گرانه ده دا نکیگی قرآن کریم بلزی وما تفلو من خیر آج تاسو سنیکی کوئی یعلم اللہ اللہ پہ عالم آج تاسو سنی کی کھوائی اغیبنی اللہ تعالی عالم دے نو تی چاہتا خوائی تی چاہتا خوائی اللہ پہ عالم نے دارنگی پدی مضمون گن آئے تو نہیں خبر اب بیازمون نمگڑی پاتی تو چسکے اللہ پاگے عالم دے
قیامت کې وسړی لبا اجرونه ورکړی شي کم وي دی به یاره ما خو لوی کارونه کړو اجر ملاو نشي الله تعالی به فرمایا هغه چې تا چاله کړیو هغه نه وغواړه مثلا تا خپل کلی کې ځان خودي کړی دا یو عمل دی کړی دی ته د هغې اجر الله نه غواړي په ارام کې نه هغه کلي والا نه غواړه الله به وایي تا ځان خودنې له کار کړی و چې خلق ښه سړی ووایي خلکو تا ته ښه سړی ویلي دي ستا د عمل بدل تا ته میلاو دی ما نه الله وایي څه غواړې توبه زه خو به د هغه عمل بدل در کوم چې تا ماله کړی دی زما خوشحالولو نه زما رضا نه دی کړی دی بل خو نشي ملاوی دی تا ته نن زموږ خیراتونه وګورئ نور اعمال وګورئ دا به کله سمیږي مرګ نه وروسته مخکې موږ عملي تبدیلي بیا نه مونده او پر دینداري هر چا دعوه ده په دې کېږي نه څه بنیادي کار دی او سړی وښیي خپل بنیادی کار وګورئ الله اکبر انسان سبا خپل عمل به وویني نن ته پته نه لګي وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى پورا بدلہ بولو ستا ہر حال عمل بنے اللہ عالم انسان بومو ویني چې ما ادا کړ دي ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها دا څنګه کتاب دی زما وړو کې عمل لوی عمل پرېخ نه دی دا څنګه کتاب علم خلق وزول لیکل علم سے کڑ دی لکھن دی مال هذا الكتاب اللہ فرمائی اقرا کتابک للانگ پلا ملناما کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا نن پخپلا حساب والا تکافی پوشوی اگورا ستا دا عمل دا کم دے لائق دی التزا قرآن وی تاسو کڑی دی او تاسو ویر کڑی دی منگ شمیرلی دی دلتا سڑے پڑ شی او تختی مفرور شی حکومتنا التا پٹی دلو سے شے اشتینا قرآن وہی ڈیرائی بنی پناہ بنی چلتے ہو سڑے پناہی حاصل کی پٹے دو سزے نشتے دا میدان دے ٹول دنیا چرتا پٹے گی بلتے قرآن و استانوم لکلے شیر پٹے دے فوراً برازی او دالا سو دلتا تروانے ہو کہ زنگل تا و تختی علاقہ غیر بے ورطوی تور غر اغیتا و تختی آلتا کم دیتا تختی دلتا تو دا سے تختی لی گیا ہے زجو تختی منڈا کائے آلتا بسی قرآن وی آلتا دا سے چل لے چنیغ اللہ طرف تبروانی خبر کم دے گرف کی گی پخپل دا مجرم بمنڈ ہوئی تیخ تا نشتی چو پنائی آسلہ کم پنائی شتینا دونیوی مجرم پنائی حاصلی پٹھی گی قیامت والا مجرم سیرہ مخیط روان دے روان سنگ دے رو رو دے نا تیز روان دے
صدیقہ عائشہ و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زنانہ بہم بربند پاسی سڑی تا پسنگ چلی. نبی علیہ السلام فرمائل تا قرآن نے دلستے عائشی سوک چاہتا کتے نشی سوک چاہتا کتے نشی دا سی بروانی ہے دا کتا سوک چاہتا نشی کتا. مفسرین کرام مثال ذکر کئی دایت مانا مطلب ذکر کئی دا سی بروانی لکہ دا سینی او دا زنی منز کی لرگے ورکڑی شوئے دیکھا تا نشی کتا دا سی بدے روان. اللہ نے منگتاو سر آسان کیا ہو پھر کمزوری و محتاجی اللہ نے آسان کیا ہو. اوئے ہائے وما تقدموا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ آج تاسو مخ کے کئی سنیکی مخ کے کئی زاننا معلوم اشوا خپل نیکے زاننا مخ کے لے گا داستا یقین نزال تتلن کے بلچا پتا مکے گا مچ طالبہ نیکے راوڑیا دا چل بیا گا چل زاننا نیکے مخ کے کا زاننا مخی کا نیکائے تو سوال تروانی زاننا مخی کا پوشوی. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوس کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم عمل بہتر دے اعمالوں کے کم عمل بہتر دے. نبی علیہ السلام دیر عملون او خودل. ابو ذر رضی اللہ عنہ فرمایا یا رسول اللہ کہ دا ٹول ونشی دا عمال ونشی نو بیا بس کی گی وی ابو ذرا کہ دا ونشی نو دس کوا خپل شر نہ بل بچو ساتا بدالوے نیکی خپل شر نہ بل مسلمان بل بچو ساتا بل بچو ساتا. تبل سر خانشی کولے پختو ملتکن سنگ خوکو او تبل سر خانشی کولے دم روکا بد مکوا بیاما ملت بپا من نشی تولو چمنگتا دا ناس دا بل دا بدون اللہ صبح سودا سی تولا دنیا بخانشی دا بل بدون اللہ سباسا اے دا تالا لوی نیکی دا دا بل بدون اللہ سباسا دا تالا لوی نیکی دا. نبی علیہ السلام فرمائے ابو ذرا انسان چے پاسی انسان پدے ہر جوڑ بن بانی صدقہ دا خیرات اوڑی. یا رسول اللہ دا سو بندون دی دا صدقی بخیراتون برسوک پورا کی ہاں دا برسوک پورا کی. نبی علیہ السلام فرمائل سبحان اللہ ویل الحمدللہ ویل لا الہ الا اللہ ویل اللہ اکبر ویل دا صدقی دی کنا دا حکولشی کنا دا کوا دا صدقنا دا خی خبری حکم کول دا بدون منی کول دا صدقہ رکھنا. جمعہ تطلل مزد پارا دا ام صدقہ دا قدمنا لولی علماء تیرو تیری مزل بچی جمعہ تطلل لن لن قدمنی وڑا وڑا قدمنا شاگردانو بے حضرت دا سکائے زمان نبی فرمائی قدمونو منی اللہ عجر ورکی بدائی معاف کئی او زمان نبی دانے دی ویلی چھ گامون اخلائی زمان نبی دانے دی ویلی چھ لن قدمون گورے وان اخلائی ہاں چھ 200 نوزے سالور سوا کم اچھ سلی نوزے 200 زمان نے کئی زیادی شی اللہ زماستا جنت تا بطل اللہ بانا لٹی بانا قمنگ دا غوص عذر زی پریخینے نے دا سارا زونا بل طرف تا زور کو بل طرف تا زور کو پروانے دینا ہوش
اوئے ہائے نبی علیہ السلام فرمائی ما بنے دا امت اعمال پیش شلل اگے کے چما ولی دلا نو دلارے نا ضرری شے لری کول پکے موجود تکلیف دہ تکلیف ور کون کے شے دلارے نا چوسڑے لری کی دا پکے موجود اللہ اکبر اللہ آغا پکی موجودو تکلیف والا شے لری کول دلارینا نبی علیہ السلام فرمائل زما ملگرو خپل بی بی سرا ناستا ولاڑا چدا یوزے کے دل داوم خیرات تے یا رسول اللہ دا سنگ خیرات تے دا خو منگ دا خپل تسکین لا خواہش برکول لا یوزے کیگو دا سنگ خیرات تے وا صحابہ کے تاسو تپوس نہ وکڑے جو خوان خودم را بیا نہ وکړه وګور ورته تپوس کو نبی علیہ السلام ورته فعل مرګرو دغه خپل بیبي نه وی او تاسو حرام کار کړی وی ګناه وکنه ویو نو غو دغه نه بچ شوی کنه هغه حرام نه بچ شوی دیو جن مسئلہ دادا ستا بچی چی بالغ شی دغو نکاح کوشش کا دیو لا موٹر سکوٹر ڈبل ڈور اگر پیروانی کری کور دا والا اخلی ادا سوچ نہیں چی دا من سکو دی گئی دو واده غوری نہیں اگر جو گرزی ما گرزی نشیه تماشی کئی اوس آئیس راو تره چی بڑگرامینو خواند آگست تره کنا آخوا تاکوٹ والو خلقو خواند آگست آئیس نشه دا پاکی بلا تماشا پاشی قرآن کریم من راوڑلا انما الخمر والمیسر شراب جواری حرام دا مفسرین کرام فرمائی دیر خلق اولی دلیر شو چه پیشاب کئی لاس ورطنی واللے آگا چه جمع کی جو پا مخومگی بیوی یا اللہ شکر دے اللہ مجلنی من التوابین یا اللہ ما توبہ کون کو نو گرزوا دا پاکانو نو گرزوا او دسکو ما پیشاب سرا او گورا نشائی کڑی را بل سڑے اولیدش مفسرین کرام وائی اولیدلش لوی بول لاس بنی مگی پزان مگی شاید دبا تیمم کاؤ دبرے دا لوٹی دی دا خو لوٹی نہیں دی سوٹی دی انسان عقل وزر خرابی گی قرآن پہ سخت ترین پابندی راوستا منیز دی اور تزائی دا خنزیر پا غوخا بے غیرت کی گی سڑے سکان انگریزان دا خنزیر غوخا پری دا زیلو بے غیرت دا بربندی خزی روانی نا پی غیرت تے نا سر لکا غواگانے غوائن چیوزی روانی وہ یورپ کی ترقی دا تبلیغی جماعت مشران لکھی یورپ میں تو سورج غروب ہوتا ہے یورپ میں کون سی ترقی ترقی دا یورپ دا چی جامع کمیس پر تو گو باسا گردا سڑی خزیری گردی نا غزمان گرتا خریو غواگانیو غوایانو بیزیو گڑی ادا سیزونا بربند کردی کنا بے غواغا زمان نا خدی منگ جامع آگوندو آگون آگوندی اگو خامسه سڑی چم میدای مارشی واخا دیرو خری اجو که پلاری بیامو تا که موری بیامو تا سا پلارا مورا دا خزر خاون سا پارک پکی تایی وردانگ وی دا کمالی بیا خورونو ساوری مونگ نمک کے لارا مونگ کو پاتی شوری پاشوی مونگ تی مولیان تنگ نظر ہے نئی تنگ نظر جامع تے ہو باسا اپا دی بڑھران کے گرزاوا زمان تسا تکلیف تے ہاں دمرا دا جنت دا بنی آرام دے نبی علیہ السلام فرمائی دا بے غیرت سڑیز دے پا جنت کی نشتا غیرت دانے دے بل مانے ماتا کا الحیاء من الایمان الحیاء نصف الایمان الحیاء من الایمان والایمان فی الجنہ حیاء دی ایمان ندا چا حیاء نو ایمان بنی ننمانگ دسی دور کرالو اللہ رضا پہال قل رحمو کی نبی علیہ السلام فرمائی داوم نیکی دا چا تخپل رور مسلمان سرا پر رون وچولی میلاوش خوشتابای سرا خندا سرا رون وچولی سرا
منګه چې سلام هم کوا بل د سیونې نقطه ورته نه په لاس ولا زور کو چې بچیا موقع رااله نو زبر تاسو سره ګورم د لاس ولا دومره زور کو چې غریب زړه خل نیولې او داړي چنګي شي دومره زور پیو ما لیدلې د سالکان تاسو بل لیدلې تاسو باندې سجه مې کې کرونا ده پته وی خوشېږي اسو هغه سلام کوم زمونږ رامي تو پښوی پرونو چلے ملاویدل داوم صدقہ دا اللہ اکبر نبی علیہ السلام فرمائی ہر سارا ماخام نور خیجی پریوزی نور چی خیجی پریوزی نو پا دے جوڑنو صدقہ دا بدن جوڑنو بنے صدقہ دا سبحان اللہ الحمدللہ ویا دا صدقہ دی پورے کی پاشوی دو کسانو میز کی روغ کول داوم صدقه دا دو دی روغ کرد منگ سوی لکه وګوره پلار د غیرتی و ته د اوسه سړی تا چې پدری لکه فیصله وکړه ونه مانی پلار د اډو کې په قبر کې شرم وي وکنه وي جنتیان یو ښا جنتیان خدا جمع وزیر پس ته بیا ځي ټول جنتیان زړه نه موږ روغي کو زړه نه چې موږ روغي کولې دا مسله را چې سړی د زړه نه د چا روغي لاړ چې مکني کې ثقت رتای دی ایمانی فورن غروغ کی موږ شنګرای جوړ کړو رواني وړي وړي ګټو شنګرای جوړلې د نیوي آیس والو ته پته نشته دا چې کوم پکې عمرونه تیرو ته ته پته چرګر وانه جو هغه روغه شنګره وړاونه روانه کی اچي قائمه ساتین هغه پری دی چرګ مار پاسي ته هر علاقه جدا رامي توبو څلور د بټرام ولا پته نه کم ترتیب پښوی الله رزق په حال رحم وکي دا خبرې نور ډېرې غاړې مخه ته لاړل الله اکبر سچ کوي نو ملاوی کی سارلا او اللہ رب العزت پاگی عالم دے خبر اخلاص رہا اللہ پاگی عالم دے حبیب سیب دا نختر